دې نه پس په زه د سلیم راز صاحب په دې دوو شعرونو باندې ګلزار موسم صاحب ته بلنه ورکوم چې په فراق کې د لا مړ نه یم زنده یم، په فراق کې د لا مړ نه یم زنده یم، چې ستا اوښکو ته بې کچه شرمنده یم. او که د چا هم احساسات رانه مجروح شي، که د چا هم احساسات رانه مجروح شي، بیا انسان نه یم ملګرو درینده یم. ګلزار موسم صاحب. استاد صاحب بهر صاحب دا څو شعرونه دي چې دا تیرې له ډېر وخته اټاله په دې خاوره، دا تیرې له ډېر وخته اټاله په دې خاوره، ځکه له مودویو بې مجاله په دې خاوره، دا تیرې له ډېر وخته اټاله په دې خاوره، ځکه له مودویو بې مجاله په دې خاوره. او دویمه مطلب ده چې څوک چې وي سره د بل مشاله په دې خاوره، څوک چې وي سره د بل مشاله په دې خاوره، پاتې بشي څنګ یو څوک ملاله په دې خاوره، څوک چې وي سره د بل مشاله په دې خاوره، پاتې بشي څنګ یو څوک ملاله په دې خاوره. او شعر دی چې تا په مونږ شینکې شینکې وطن لکه سرې شګې کړو، تا په مونږ شینکې شینکې وطن لکه سرې شګې کړو، ید دغې سرو شګو دلاله په دې خاوره، تا په مونږ شینکې شینکې وطن لکه سرې شګې کړو، ید دغې سرو شګو دلاله په دې خاوره. او ښه پوهېږم ښه خبر یم خوله باندې مو مهر دی، ښه پوهېږم ښه خبر یم خوله باندې مو مهر دی، ژوند ورکوي څوک د جنګ بلاله په دې خاوره. او دلته هر دویم تن په سرو کاڼو سملولی شي، دلته هر دویم تن په سرو کاڼو سملولی شي، دلته وایه څوک کم د بلاله په دې خاوره. او شعر دی چې وخاندم که وژاړم که ډاډ که پیغور ورکړمه، وژاړم که وخاندم چې ډاډ که پیغور ورکړمه، ید د دې ولس ماضي او حاله په دې خاوره. او دا به اوس ماته ترنم کې ډېر ښکلی یو غزل د ده زه دا په ترنم مې دا خیراز بي ووایه. اور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه، شور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه، اور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه، شور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه. زر او زمرد دلته بلها خلاص منرسي، زر او زمرد دلته بلها خلاص منرسي، زور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه، شور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه. اوس به دې ارمان کنډر کنډر نو آباد به و، اوس به دې ارمان کنډر کنډر نو آباد به و، کور به دې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه، شور بدې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه. مننه.
مونږ په دې تیارو کې سره سپرلي شنه بوټي څه کول مونږ په دې تیارو کې سره سپرلي شنه بوټي څه کول اور به دې د ځان سره را وړی و نو ښه به وه شور به دې د ځان سره راوړی و نو ښه خلکو په تندو کله زغملی شو دا سپین ټکی خلکو په تندو کله زغملی شو دا سپین ټکی تور به دې د ځان سره را وړی و نو ښه به وه شور به دې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه شور ښه و دا شور چې تر اسمانه خو ور ورسي شور ښه و دا شور چې تر اسمانه خو ور ورسي نور به دې د ځان سره را وړی و نو ښه به وه شور به دې د ځان سره راوړی و نو ښه به وه مننه